ستا په مراد سرنګ وتړم په ونه کې تار، ستا په مراد سرنګ وتړم په ونه کې تار، نه په گریوان کې تار لرم نه په لمنه کې تار. هغه جنۍ اوس په دې غرونو کې سوری وباسي، کومې جنۍ چې اچوی نه شو په ستنه کې تار. زه چې ځو یو چاته مې ویلي دي، زه چې ځو یو چاته مې ویلي دي، ما وروسته کښتۍ ټولې څیزلې دي. زه د دې برداشت هم ګوره نه لرم، زه د دې برداشت هم ګوره نه لرم، تا خپل ځان ته ولې ورکتلی دي؟ زه د دې برداشت هم ګوره نه لرم، تا خپل ځان ته ولې ورکتلی دي؟ ګوتې مې د لسو نه یوله شوې، دومره مې وعدې د چا شمارلې دي. خلک وایي بوی درنه دا تروزی، خلک وایي بوی درنه دا تروزی، ستا لیاړې مې ځان پورې مګلې دي. زه خپلې پښتو نه انتقام اخلم، زه خپلې پښتو نه انتقام اخلم، ما خپل دښمنان خدای بخلی دي. غسل مې د اوښکو ورته ورکړلو، غسل مې د اوښکو ورته ورکړلو، تا چې کوم خطونه رالیږلي دي. رزق مې بچو ته پیدا کړی دی، رزق مې بچو ته پیدا کړی دی، خیر کما پردي لوښې وینځلي دي. تږی به په ټول عمر کې نشم، تږی به په ټول عمر کې نشم، ستا د بیلتانه زهر مې څکلي دي. غم درد او خفګان باکره نور څوک دي، غم درد او خفګان باکره نور څوک دي، څومره مېلمانه دي بیا راغلي دي. ګوتې مې د لسو نه یوله شوې، دومره مې وعدې د چا شمارلې دي، دومره مې وعدې د چا شمارلې دي.